بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو مینوالو. زه فضل الرحمن فضل په ادبي خپرونه ژوند رنګ کې سره د خپلو ملګرو حاضر یم. ګرانو مینوالو، نن کیکول ته راغلي یو. دلته د یو خپل خوږ ملګري سره ناست یو. د ده نه به یو خوږ کلام ریکارډ کوو. هیله لرو ستاسو به خوښ شي. فرحان عاجز صاحب تاسو ته په ادبي خپرونه کې هرکلی وایم. کتونکو ته به څه شریک کړئ؟ ډېره مهرباني فضل صاحب چې په دومره مصروف دور کې او په دومره لنډ تام وخت کې تاسو راشئ د شاعرانو خواله، خصوصا لکه دې پروګرام لکه زیاتر دې شاعران مخې ته راوسته چې هغه ګمنام وو او دا لکه زیاتر کریډټ چې ځي نو هغه اباشا صاحب ته ځي چې هغه ستاسو مرستیال دی او تاسو سره ګرځي او دې لکه داسې شعرا فرهر صاحب شو یا بزمي صاحب شو، تاسو شوئ چې لکه هغه مخې ته تاسو را خلکو راوسته، هغه لکه مطلب کېدو طرف ته روان وو، ستاسو هغه مخې ته راغلی. کلام په هکله به کتونکو سره څه شریک کړئ؟ نو اول به تاسو ته یو قطعه ووایم. بیا چېرته نوې حادثه شوې ده، بیا چېرته نوې حادثه شوې ده، په دیوال بیا ماتې شیشې پرتې دي. بیا چېرته نوې حادثه شوې ده، په دیوال بیا ماتې شیشې پرتې دي. جدید شاعره ته خبره واوره، جدید شاعره ته خبره واوره، تا ته لا ډېرې مرحلې پرتې دي. ډېر ښکلی، ډېر زبردست. اوس به یو غزل زه تاسو ته ویم. وحشت دی، تنهایی ده، امیدونه په ژړا دي. وحشت دی، تنهایی ده، امیدونه په ژړا دي. غربت دی، مایوسي ده، ارمانونه په ژړا دي. د ځمکې په سر دومره ناروا قتلونه شوي، د ځمکې په سر دومره ناروا قتلونه شوي، د ځمکې سترګې ډکې اسمانونه په ژړا دي. په شعر د پښتو دي ښه بې شمېره لوبې وکړي، په شعر د پښتو دي ښه بې شمېره لوبې وکړي. د نن دور شاعره ښه خیالونه په ژړا دي. ډېر ښکلی، دا راته بیا ووایه. ډېر ښه. په شعر د پښتو دي ښه بې شمېره لوبې وکړي، په شعر د پښتو دي ښه بې شمېره لوبې وکړي. د نن دور شاعره ښه خیالونه په ژړا دي. سپوږمۍ هم د فطرته باغې شوې غوندې ښکاري، سپوږمۍ هم د فطرته باغې شوې غوندې ښکاري. تیاره تیاره ماحول دی، ماښامونه په ژړا دي. او په ما پسې د کلي یو چنار د غم عمل دی. فرحت صاحب تاسو ته ډالۍ. په ما پسې د کلي یو چنار د غم عمل دی، په تا پسې د کلي ګودرونه په ژړا دي. ډېر ښکلی، دا راته هم بیا ووایه. ډېر ښایسته. په ما پسې د کلي یو چنار د غم عمل دی، په تا پسې د کلي ګودرونه په ژړا دي. ډېر ښکلی. بانګونه د ملا شاید له عشقه خالي شوي، بانګونه د ملا شاید له عشقه خالي شوي. های های توره بلاله اذانونه په ژړا دي. ډېر ښکلی. های های توره بلاله اذانونه په ژړا دي. ډېر ښکلی. مقتده جي ماوې چېرته په زړه کې به یو عاجز اوسي، ماوې چېرته په زړه کې به یو عاجز اوسي، په تا پسې خو یاره جهانونه په ژړا دي. جهانونه په ژړا دي. ډېر ښکلی، ډېر ښایسته. دا بل قطعه جي. ستاسو خیالونه تر اسمانه محدود، ستاسو خیالونه تر اسمانه محدود. زمونږ روحونه ځي، زمونږ روحونه لا مکان ته رسي. ستاسو خیالونه تر اسمانه محدود، زمونږ روحونه لا مکان ته رسي. او له منطقي انجامه نه دي خبر، له منطقي انجامه نه دي خبر. او هره خبره ځي اسمان ته رسي، هره خبره ځي اسمان ته رسي. هره خبره ځي اسمان ته رسي. بیا د غزل یو درې شعرونه دي. وباسم ستا کوڅه کې دیوالونه باندې کرښې، وباسم ستا کوڅه کې دیوالونه باندې کرښې. وهي چې یو ماشوم په کتابونو باندې کرښې، ډېر ښکلی. او جوسه پکې د کوم سړي پرته د ورته جاړي، جوسه پکې د کوم سړي پرته د ورته جاړي. او دا څوک دی چې راکاږي مزارونو باندې کرښې، ډېر ښکلی. دا څوک دی چې راکاږي مزارونو باندې کرښې. ډېر ښکلی. او د ځمکې حقیقت لا پوره هم خبر نه دي، د ځمکې حقیقت لا پوره هم خبر نه دي. خوبونه کې راکاږي اسمانونو باندې کرښې، ډېر ښکلی. خوبونه کې راکاږي اسمانونو باندې کرښې. دا راته بیا ووایه. ډېر ښکلی. د ځمکې حقیقت لا پوره هم خبر نه دي، پوره هم خبر نه دي. د ځمکې حقیقت لا پوره هم خبر نه دي. او خوبونو کې راکاږي اسمانونو باندې کرښې. ډېر ښکلی، ډېر ښایسته. غزل چې احساس مړ شي او لمبې ورنه فکرونه واخلي، چې احساس مړ شي او لمبې ورنه فکرونه واخلي. او ځکه لمر په سره غرمه باندې ورونه واخلي. د غل شاعر مثال به هم د هغه کس غوندې وي، د غل شاعر مثال به هم د هغه کس غوندې وي لکه په زور چې د یتیم نه څوک کورونه واخلي. ډېر ښکلی. دا راته هم بیا ووایه. د غل شاعر
مثال به هم د هغه کس غوندې وي او لکه په زور چې د یتیم نه څوک کورونه واخلي د تندې مرمه خو قدم زمانه مخکې نه ځي خو قدم زمانه مخکې نه ځي راته که وړاندې وروستو هر څوک قدمونه واخلي او بیا یوې کونډې نیلامۍ ته خپل وجود پیش کړی بیا نیلامۍ ته خپل وجود پیش کړی دومره څوک نشته له دې کونډې اندامونه واخلي د تورې شپې خاموشۍ دومره یارولې دي چې خاموشۍ دومره یارولې دي څوک به د سپین سهار رڼا لږ درسونه واخلي څوک به د سپین سهار رڼا لږ درسونه واخلي عاجز بنده یم خو قدرت ته دې حیران پاتې شم خپل رحمت راکړي او مانه ګناهونه واخلي فرهان عاجز صاحب تاسو ډېره زیاته مننه کوم په تېره باندې د ناصر فرهاد صاحب عرفان بازمي صاحب او فرتابا صاحب هم مننه کوم چې هغوی دومره کومک کوي زموږ سره پروګرام کې زموږ سره راشي د هغو هم مننه او ستاسو هم مننه ډېره